دا د هغو وژل شوو سرتیرو د مړو د لیږد عملیات دي چې درې ورځې مخکې د افغانستان په شمال کې پر شاهین قلو اردو د طالبانو تر ټولو خونړي برید کې وژل شوي. تر دې مهاله ډیر وژل شوي سرتیري د ننګرهار، تخار، بغلان او بدخشان ولایتونو بلل شوي دي، خو لا هم ځینې مړي نه دي پیژندل شوي او کورنیو ته نه دي سپارل شوي. ډېر شمېر مړي لیږل شوي دي او پاتې نور د ځمکې او هوا له لارې د لیږلو په حال کې دي. شپېته کلن نور علي د خپل وراره مړي پیدا کولو په هیله له کابله بلخ ته ورغلی. ورته ویل شوي چې له کابله یې ترلاسه کړي. تلیفون ګلو مرګري ویلې چې زه به بیا سبای اوال درکړم. سبای اوال راکړه ویلې چې راسي سړی لګېدلی. هغه پرون عمر ته راغلو چې تر اوسه پورې ورته ماتلی شي حکومت وای په دې حق لای هر اړخیزی چیرنې پیل کړي. ما در کناری که ماتم ملی اعلان میکنیم، موږ د دې ترڅنګ چې ملی ماتم اعلانو، د ډول بریدونو په حق لا هر اړخیزی چیرنې هم کیږي، ترڅو ملامت بې غور مسولین او هغه کسان چې په دا ډول جرمونو کې دښمن سره شریک دي وپیژندل شي. شاهین قل اردو د افغانستان شمالي ولایتونو د امنیت تامینولو مسولیت لري. تیره جمعه د ملي اردو په جامعه سنبال څو طالب بریدګر د قل اردو ته ننوتل او په جمعه کې او د ډوډۍ خوړلو پر مهال پر افغان سرتیرو برید پیل کړ. د وسلوالو طالبانو پر دې برید په افغانستان کې سختي نیوکې وشوې او د طالبانو د عمل وغندل شو. پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم چې طالبان ته د ورور خطاب کا وویل چې نور طالبان ترهګر بولی او خپل ورونه نه ګڼي، خو خلکو پر افغان حکومت هم نیوکې وکړي چې د سرتیرو په ساتنه کې بې غوري کړې ده. نجما زلا، بی بی سی، کابل.